د پاکستان په سفارت د برید تازه جزئیات طالب فعالان وایي دا د افغانستان نام نه ښودلو لپاره د پاکستان پلان شوی برید و جزئیات یې همدې ویډیو کې راسره وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. نن ورځ کابل کې د پاکستان سفارت تر څیرمه ودانۍ څخه د پاکستان په سفارت وسلوال برید وشو چې په پایله کې یې سفیر ژوبل شوی او یو ساتونکی وژل شوی دی. پاکستانی خبریالان وایي چې د یاد هیواد حکومت کابل ته چارتر الوتکه لیږلې چې د پاکستان سفارت ټول کارکوونکي به اسلام آباد ته انتقال کړي. د طلوع نیوز خبریال عمران دانش وایي په دې سیمه کې له یوې نږدې ودانۍ د پاکستان سفارت پر انګړ برید شوی. امنیتي ځواکونو نوموړي ته زیاته کړې ده د دې ودانۍ په یوه لوړ پوړ کې یو برید کوونکی وژل شوی او لا هم په یاد سیمه کې عملیات روان دي. یاد برید د طالبانو عوامو افغانانو د بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوی چې یو شمېر یې دلته تاسو سره شریکوو. طالب پلوي واحد فقیري لیکلي د پاکستان بر ډیپلومات باندې نننی برید یو سیاسي پیغام لري. دا به پاکستان ته د دې فرصت په لاس ورکړي چې افغانستان یو ځل بیا د تروریزم مرکز معرفي کړي. فقط پرون امریکا افغانستان د تروریستانو د میله ځای په نامه یاده کړه. طالبان په دې برخه کې کاملا ګرم دي. جنرال مبین لیکلي هسې هم افغانانو ته د دې سفارت او کارکوونکو ګټه نه ده رسېده. وړیا ویزه یې نه ورکوله او سلګونه ډالر یې په یوه ویزه اخیسته. خبر شي چې لاړ شي. اشاب الدین عمری لیکلي زه چې څومره فکر کوم دا برید خپله دوی کړی. په دې سره غواړي چې افغانستان د بهرنیو اتباعو لپاره یو نام نه هیواد وښایي. د سفارت کارکوونکي اسلام آباد ته غوښتل شوي زی په مخه دیخه. مشال صاحبزاده لیکلي پاکستان په خپل سفیر خپل برید کړی. غواړي د ټي ټي پی شتون دلته ثابت کړي او نړیوالو ته وښایي چې موږ له افغانستان څخه ګواښیږو. شفیق همدرد لیکلي جنگ خلاص شوی نه دی بلکې یوه وړه غوندې وقفه پکې راغلې. څو نړیوال او د سیمې استخبارات ورته نوي پلانونه او پروګرامونه جوړ کړي. نوي حاکمان د په دې نه غره کیږي چې کیسه نوره خلاصه او همدوی به د دې وطن سرداران او باداران. ځکه کله چې کمونستان مجاهدین او بیا د مجاهدینو په سیرو کې نیمه دیموکراتان هم په دې خاوره قابض شول په لومړي سر کې یې همدا فکر کاوه خو ډیر ژر هر څه بدل شول. خفه دې ته یم چې پورې ملت پرې کوي. رنو کتونکو په دې اړه خپل نظر کمنټ کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.